نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم باب فضل السلام دا باب دی په بیان دا فضیلت او دا ثواب دا سلام کی په دې باب کې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سو احادیث مبارکہ ذکر کئی دا سلام کولو او دا سلام دا ثواب او دا فضیلت په باره کې لومنی حدیث دا حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ نے روایت دی أن رجلا مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في مجلس يو سڑے تیرے دلو پا دوڑو جہانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلى الله عليه وسلم باندی وهو في مجلس و نبی علیہ السلام پہ مجلس کے ناس تو فقال السلام عليكم دغ سڑی سلام واچلو چا السلام عليكم فقال عشر حسنات نبی علیہ السلام فرمائے چې لس نیکۍ ورته میلاو شي فمر رجل آخر فقال السلام علیکم ورحمۃ اللہ دویم کس تیریدلو نو هغه وی چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ فقال عشرون حسنہ نبی علیہ السلام فرمائے چې شل نیکۍ ورته میلاو شي فمر رجل آخر فقال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دریم کس تیرے دون حغو سر بل ٹکم سے واقو حغوش السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فقال ثلاثون حسنہ نبی علیہ السلام فرمائے چھ دیش نیکی ورت ملاوش بیا فرمائے چھ فقام رجل من المجلس ولم يسلم نبی علیہ السلام الی دغ فضیلت بیان کو ایو سڑے د مجلس نپاسی دتلو او دتلو پٹیم کی سلام انکو فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اوشك ما نسي صاحبكم تستاس دي ملگر نه جوړه خبره بیا یې رشوا نبی علیہ السلام فضیلت بیان کو دے بیا بغیر د سلام نه پاسې دو بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې اذا جاء احدكم المجلس فليسلم کله چې وسړی نبی علیہ السلام ادب خی صحابه وته چې کله وسړی مجلس تراشی نو سلام دیو کی فان بداله ان يجلس فجلس فليجلس کچر د واڑی چکینی نو بس کی دینی و سلام دیو کی بیا دی کینی و اذا قام فلیسلم او چکل د مجلس نه پاسی نو بیام دی سلام کی مجلس نه پاسی دلو په وخت کی دی هم چکل زی دتلو په وخت کی دی سلام کی مل اولا باحق من مل اولا باحق من الاخره دا مجلس ته دراتلو په ټیم کړو منی سلام او دتلو په ټیم کی دویم سلام دا ړو منی د دویم نه صغور نه دی دواړو ثواب هغه یو برابر دی د راتللو په وخت کې سلام او د تللو په وخت کې سلام د دواړو یو شان دی حق دی او د دواړو یو شان دی ثواب دی نو په دې کې د سلام فضیلت هم معلوم شو په دې حدیث کې چې یو ځل دې صرف السلام علیکم وي نو لس نیکۍ د ته میلاو شي چې رحمت الله دی ورسره وي نو شل نیکۍ د ته میلاو شي او چې رحمت الله وبرکاته دی ورسره وي نو دیرش نیکۍ د ته میلاو شي او بل پکې ادب معلوم شو چې کله راځي نو ام سلام کې او چې د مجلس نه پاسي ځي نو بیا به هم سلام کې دویم حدیث مبارک د دې باب د حضرت عمر رضی الله عنه نه روایت دی قال كنت ردیف ابی بکر فیمر علی القوم زید ابو بکر رضی الله عنه سره ناستم په یو سورلی باندې فیقول السلام علیکم فیقوم من تریدون ابو بکر رضی اللہ عنہ فرمائے چھے السلام علیکم فیقولون السلام علیکم ورحمت اللہ خلق و دا جواب ورکو چھے السلام علیکم ورحمت اللہ دا ٹکے وس رسیوا بیا چھے لگ مخ کی لڑنو ابو بکر سیبوی چھے السلام علیکم ورحمت اللہ اوسر ورحمت اللہ سیوا کو فیقولو خلق و جواب ورکو چھے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ فقال ابو بکر فضلنا الناس اليوم بزيادة كثيرة نن خدا خلق مونږ نه ډیر زیات مخکې لاړل په ثواب کې په ثواب کې دی زمونږ نه مخکې شول چې دی جواب هغه زمونږ نه په بهترو الفاظو سره مونږ ته جواب راکو
دا هم صحابه مسلمانان او د نبی علی السلام صحبت یافتو نو هغه هم دا ادب او دا سلام طریقې زده کړی و. نبو بکر رضی اللہ عنہ بچی کم سلام کو داغین پا بہتر الفاظو کی بھی جواب ورکو او دا حکم دا قرآن شریف ہم دے چی زا حییتم بی تحییت فحیو بی احسن منها او ردوها چی تاس تا کل سک سلامو کی ہر کلیدتا ہوئی تاسو داغین پا بہتر الفاظو کی جواب ورکی. اخیری باب دا دی حدیث اخیری حدیث دا دی باب دا مومنان امور حضرت عائشی رضی اللہ عنہ روایت دی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ما حسدکم الیہود علی شیئن ما حسدوکم علی السلام والتامین. مفہوم دا دی الفاظ دا دی چی یہود دستا سر پڑیرو خبرو کی حسد کی خو پڑی دو خبرو کی دیر زیاد کی چی او سلام دی خو بل دا دعان پس آمین ویلی چی کل مسلمان دا مسلمان سر ملوشن دی السلام علیکم وی یهود حسد کئی چی کاش چی دا کلیمه مونگ تا ملاو شوی چی دا السلام علیکم دا برکتی الفاظ دا مبارک دعا مونگ ویلی او چی کلا مسلمان دعا او کنو دا دعا پا آخره کی آمین وی چی اللہ نسا سوال کئی نو بیاور بسی آمین وی دایوی چی کاش چی دا آمین دا الفاظ دا هم مونگ تا ملاو شوی دی مسلمانان تا نوی ملاو شوی یعنی دا سلام دا الفاظ او دا آمین دا ٹکی دا الفاظ دا ډیر لوی ثواب او دا ډیر لوی اجر وایستی او یهود په دې باندې د ستا سره ډیر زیات حسد کوي او دا افسوس کوي چې کاش چې دا مونږ ته ملاو شوی. نو الله دې مونږ تاسو ته سلام اچولو توفیق هم راکړي. نبی علیه السلام فرمایي چې څوک پیژنې او که نه پیژنې سلام ورباندې کوه او آمین خو دعا ده نو آمین هغه دعا ده او چې څوک دعا کوي او دعا کې آمین هم وایي د آمین مطلب دا دی چې الله زما دا دعا قبوله کړي. نو دعاگانو بانیم اللہ تعالیٰ خوشحالی اللہ تعالیٰ دی منتاز تدعا عمل توفیق نصیب کی. سبحان ربک رب العزت.